40 کا نن تم په دې علاقه کې په ټرینو د ماربلو په ټرینو چې دا کوم یو سپین اوبر روان دي دا پر فصل باندې ورغلي دي نن نه دوه کاله مخ کې دا اوبر ډېر صفا او جاری وی روانه بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دا احساس ٹیلی ویژن قدمونو کتن کو اوریدن کو دا محال منگا موجود یو دا تحصیل خار علاقہ عنایت کلی پا خوڑ کی قدمونو کتن کو تاسو ووی وی چیارا خوڑ تا سنگرا لی نو خوڑ چکم دے نو تاسو کتل شی زما شا تا یو سپین پڑک وی بلکہ دی دلان دی اوب دی کدے شی تاسو تا پا نظر بانی کل مخ کی دا اوب چکم وی دا دی تا سٹریم واتر وی دا دی چینو نرا بیگی دا دیر زیادت خکولی او مزداری دا سکلو دا فارا دیر خو فیدا منو بوی خو بل طرف تا کو گورو نو دا غوبو ورس پا ورس بانی دا لودگی کار کی گی او دا دی چکم بنیادی وجہ دا نو دا انڈسٹرینی دی کم چی دا ماربلو کرخانی دی قدر منو کتون کو پا دی اوبو کی دا نن دو کالا یا دری کالا مخ کی دیر زیاد فشریزو میانو پا کی ابی حیاتو پا کی نور دیر زیاد د اوبو چې کوم اوسیدونکي هغه پدې کې وو هو د کارخانو لوجن هغه ابي حيات چې کوم دی هغه مړو شلو 40 کال نه ته موږ په دې علاقه کې آبادی 40 کال د تبلې موږ کوم ځمیدار ته بشول دا چینه وي زړې د علاقې ډېر مزیدار چینه وي حتی دا د کلته ته د چینه اوبو چې کوم دی بره کړي کې به بیا دي څومره حل د علاقو نه ته راتل ته لامبل او کې به پروژه کې مطلب دا ډېر خسته ده وہ چکل ادا کارخانو اوبر آگے دن ٹھول اوبر زمان گورنو چکم دیو خدا چینے میں خراب گیا چینے میں اکثر دا لے گوندے پکے نو جی اکمی سوچ چیزی چینو آگے مصابان دیکھ نو ڈیو لی نقصانو کہ پسل تم زر سے پسل ہم تخرف آغاز مکم چکم دے گا دغیت خراب کلا غر نم کیا تے چکم دے گا کم دغیت آغیت خراب شا زمانو سردار والی دے دینات کلی اسیدون کئی ما آودل تا زمیدارا کوما نن نا دو کالمخ کدا اوبر دیر صفا و جاری وی روانے دیکھ با مایانمو او دینه به زنانه او کلو ته وبم وړي کله به چې د اوبو شارټیج شو په کلی کې نو زنانه به اکثر دلته راتلې دي زینونه به اوبه وړلې او نن موږ او تاسو دا یینو چې د کارخانو اوبو دې سره شریکې شوې دي او دا ډېرې ګنده کلی دي او ډېرې خرابې کلی دي د هغه پاک اوبو پکې څه پته هم نه لګي او زه خو بلکې ذمېدارۍ باره کې چې دا کله د فصل ته اوبه را ماتې شي نو دا سپینې نو اکثر فصلونه زیات خراب کړل زیاد ایک لن مرزونه او تاول لگیدن ټول نمخ کې خو رحمان ولی بھائی زستا سوډی را شکریا ده کوم چې تاسو را لې او زمنګ یو ډیره غټه اهمه مسله ده نیت کړي چې هغه تاسو هایلایټ کوي او انتظامیات او حکومت تر سوې نو تاسو ډیره شکریا ده کوم ډیره مهرباني اڅنګ چې تاسو ولی دلا دا ټول اګریکلچر لینڈ او دا تقریبا په زورونو اکړه زمکره دا پسلی زمکره او باغ کې دا اوبه دا پکټرینو د ماربلو پکټرینو چې دا کوم یو سپین اوبر روان دي دا پر فصل باندې ورغلي دي او څومره ځمکه چې دلته راځي دي فصل مکمل تور باندې خراب کړي دي دي بار بار منګه پکټرینو والے ته ویل چې تاسو دا اوبه بندي کړئ په دې باندې ذمہ دارو ته ډیر زیات مشکل جوړيږي خو هغه هم په څه دغه ونکو نو اوس موږ بیا یو ځل تاسو په سیاست سره د پولیټیکل انتظامیانه د اګریکلچر ڈپارٹمنٹ نا دا ٹول نا منگ دا مطالبہ کو اریگیشن نا ٹول نا مطالبہ کو چاہے راشی او بخپل باندې دې ویزیټ وکي او دا وګوري چې را څومره نقصانات دې وبو د لاسه شوي دي قدر مونږ کتون کو څنګه چې تاسو د دې د وګړو خبري واوري دي او دلته کوم ذمہ دار خلکو داغو خبري مو اوري دي د ذمہ دارانو خبري واوري دي یقینا هغه ته ډیر زیات ستونزې دي د دې وبو د وجنا دا وبو چې کوم دې ورس په ورس باندې زهري لکیږي او خرابې دو طرف روانې دي هو دلته د فاټا مرجنګ نرستو دلته ډیر زیات محکمې راغلي دي چې هغه د دې سره تړلې شوي دي چې باغ کې کوم محکمه اریګیشن دي محکمه ما فشریز د پکې وایلډ لایف پکې دي او د دې سره چې کوم دي نور ډیر زیاته محکمې تړلې شوې دي خو هغه دې طرف ته هیڅ فام نشته دي اوس پوری هیڅ فام نه دی کړل باید چې د دغه محکمې د علاقو ته فام وکړي او دا به چې کوم دي دا د اریګیشن لپاره استعمال کړي دا به د بخور لپاره استعمال کړي دینه او پسونه هم ډیر زیات وشي او ملک ته به فایده ورکړي نو پروګرام پر خپل رول مالوي ساتور کې جات الله فرمایي.